ومن والاه. زمون د دې پروګرام موضوع ده امام شافعي رحمه الله. امام شافعي رحمه الله مشهور امام دی، ټول مسلمانان یې پیژني. د هغه نوم محمد ابن ادریس ابن العباس المطلبي الشافعي القرشي دی. امام شافعي رحمه الله خو په قوم باندې قریش و، په اصل کې د مکې دی، خو د پیدایش هغه فلسطین په غزه ښار کې شوی دی. دویمې صدۍ په یو نیم سل هجري قمري کال کې امام شافعي رحمه الله په غزه کې تولد شوی دی، او یو نیم سل هجري قمري کال کې امام ابو حنیفه رحمه الله له دې دنیا نه رحلت کړی دی. امام شافعي رحمه الله لا ماشوم و چې پلار یې وفات شو او یتیم شو، نو په دې وجه باندې مور کوشش وکړ چې خپل آبایي او پلارني ټاټوبي مکې ته یې راولي. واپس یې مکې ته راوستو، او مکه خو د علم او د احادیثو یو مهم مرکز او ښار و. هلته امام شافعي رحمه الله د قرآن کریم او د نورو شرعي او دینی علومو په زده کړه باندې پیل وکړ. امام شافعي رحمه الله په دې وجه چې یتیم و، اقتصادي وضعیې دومره قوي نه وه. امام شافعي رحمه الله وایي چې په هغې وخت کې به ماشومانو استاذ ته یو څه مکافه، یو څه پیسې به یې ورکولې، خو زه یتیم وم، پیسې راسره نه وې، نو دا کار به مې کاوه چې کله به استاذ نه و، نو حلقه به ما ورته ساتله، د هغې سرپرستي به ما ورته کوله. استاذ په دې وجه باندې ما ته درس مفت راکوه. امام شافعي رحمه الله د 450 کالو په عمر باندې په 204 هجري قمري کال کې په مصر کې وفات شوی دی. امام شافعي رحمه الله د هغې زمانې د نورو علماو او امامانو په شان ډېر استادان لري، خو د ده مشهور استادانو کې امام مالک صاحب، د امام ابو حنیفه مشهور شاګرد د محمد بن حسن الشیباني، سفیان بن عیینه، او دې ته ورته نور علما دي. همداسې امام شافعي رحمه الله ډېر شاګردان لري چې په هغې مشهورو شاګردانو کې یو هم امام احمد بن حنبل رحمه الله دی. نور شاګردان هم لري، خو موږ په دې باندې اکتفا کوو او ډېر تفصیلي نه ځو. اوس راځو د امام شافعي رحمه الله په ژوند کې یو څو ځلانده روښانه ځانګړتیاوې او امتیازي صفات ذکر کوو. د امام شافعي رحمه الله یو امتیازي صفت خدا و چې هغه په قوم باندې قریش و، بلکې له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په عبد مناف ابن قصی کې شریکېدو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف. دغه عبد مناف چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دریم نیکه دی، دا د امام شافعي رحمه الله نهم نیکه و. نو یو شرف چې الله تعالی امام شافعي رحمه الله ته ورکړی و، هغه د نسب شرف و. دویمه ځانګړتیا چې امام شافعي رحمه الله درلوده، هغه دا و چې امام شافعي رحمه الله د یو فن متخصص نه و. امام شافعي رحمه الله په احادیثو کې امام و، په فقه کې امام و، په لغت کې امام و، بهترین شاعر و. امام احمد ابن حنبل رحمه الله فرمایي وایي کان اماما في الفقه و اماما في الحديث. امام شافعي رحمه الله په فقه کې هم امام و، او په احادیثو کې هم امام و. د لغت یو مشهور امام مبرد یا مبرد رحمه الله فرمایي وایي امام شافعي رحمه الله كان من اشعر الناس. امام شافعي رحمه الله ډیر ښکلی او خوږ شعر درلود، خو اشعار به یې ډیر نه ویل، بلکې دا خبر به یې کوله: لولا الشعر بالعلماء يزري لكنت اليوم اشعر من لبيدي. که چیرې تاسې نه وایي چې شعر له علماو سره نه ښایي، نو زه به د لبید بن ربيع نه ښه شاعر وم. د امام شافعي رحمه الله بعد اشعار رانقل شوي دي، دومره ښکلي خواږه او پرمعنا اشعار دي چې حیران ورته پاتې کیږي. دریمه ځانګړتیا چې امام شافعي رحمه الله درلوده، هغه دا وه چې امام شافعي رحمه الله په داسې حال کې د امامت درجې ته ورسید چې هغه په فقه کې هم امام و، په حدیثو کې هم امام و، په لغت کې هم امام و، او علم او شریعت او اسلام ته ډېر خدمت کړی دی. خو دا په داسې حال کې چې امام شافعي رحمه الله یتیم و، په اقتصادي لحاظ باندې ډېر فقیر و، او صرف 450 کاله یې ژوند کړی دی. 450 کالو په عمر کې وفات شوی دی. 450 هم چې سپوږمۍ په حساب باندې حساب کړو، که په میلادي باندې حساب کړو، تقریبا 150-250 کاله دغه عمر راځي. خو په دې کم عمر کې امام شافعي رحمه الله د نبوغ درجې ته رسېدلی و، د امامت درجې ته رسېدلی و، اسلام ته، علم ته یې دومره خدمت کړی دی چې د هغه د خدمتونو کومه انتها نشته. څلورمه ځانګړتیا او امتیازي صفت چې امام شافعي رحمه الله درلود، هغه اتباع السنه والآثار و.
امام شافعي رحمه الله دير متبع سنة انسانو. امام احمد بن حنبل رحمه الله فرمي ما دي امام شافعي رحمه الله انا بل كم داس سوك ندي للدري جد سنت او دي اثارو دير متبعي دا وجل امام شافعي رحمه الله فرمي او دا ايدنا بالكل بالتواتر باني ثابت دا طول غدي تراجم كتابنا امام شافعي رحمه الله حالات زندگی را نقل کړی دی، هغوی دا را نقل کوي او بعض علما په سند باندې دا قول د دن را نقل کړی چې امام شافعي صاحب فرمایل چې اذا صح الحديث فهو مذهبي، هر حدیث چې صحیح وي هغه زما مذهب دی. دا وی فرمایل چې کله چې یو حدیث په یو موضوع کې صحیح شي فهو مذهبي واضرب بقولي الحائط، نو زما قول را واخلي او په دیوال باندې ووري. که زما کوم داسې قول پیدا شو چې هغه د حدیث سره په ټکر کې و، نو زما قول پرېږدئ، تاسو په حدیث باندې عمل وکړئ. داغي وشاغر دا ابو ثور رحمه الله فرمي امام شافعي رحمه الله بويل شي كل حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم فهو قولي، هر حديث الى لرسول الله صلى الله عليه وسلم ثابت بي هغز ما قول دي وان لم تسمعوه مني كتهم استاسدا حديث زمانه نبي اورد لي. بينزم امتيازي صفات امام شافعي رحمه الله لري هغدار امام شافعي رحمه الله فداسي زمانه كي باغي زمانه كي تفقه تاليف كم خاص كر بحجاز كي امام شافعي رحمه الله په فقه کې هم تألیف لري او په حتی په اصول فقه کې هغه لومړنی کتاب چې نن سبا زموږ سره شته دی هغه الرساله په نامه باندې دی. که څه هم دا دواړه کتابونه یې ده په خپل قلم نه دي لیکلي، خپل شاګرد الربيع بن سليمان ته یې املا کړي دي، خو املا هم د تألیف د طریقونه یوه طریقه ده.